بسم الله الرحمن الرحیم زنی خلق یوټیوب ته یو ویډیو وروخه چې بیا چې کم نو غایب شي دا سمه کوي یوټیوب ته چې راځي نو مهنت کوي مشقت تیروي ان شاء الله تاسو چې 50 ویډیوګان وخه جوي نو ان شاء الله د اغینه بعد به تاسو خپل پیدا به مومي تاسو مهنت کوي تاسو مشقت تیروي ان شاء الله زر به د الله د دی پل هغه می ودر کی ځنی خلک راشي یاره بس مړه دا نیزی او زما دا ویوز ناراضي او یار یوټیوب سبسکرایبر ناراضي او هغه ناراضي او ټایم نه پوره کی او دا به کله پوره کیږي نه په الله یقین ساته ان شاء الله العزیز الله به تا داسې مخ کی چې ان شاء الله ستا به ګمان هم نه ځکه الله وایي ومن یتق الله یجعل له مخرجا و یرزق من حیث لا یحتسب الله وایي د دې شي نه به رزق ورکوم مسلمان مؤمن ته چې هغه به ګمان هم نه خپل ځان مخکې کول غواړي نو اسلامي ویډیوز خېجوي اسلام په باره کې خبرې کوي ان شاء الله پیدا مم پکې او ان شاء الله درې کې به نقصان نه وي الله بدل راجرم درکې او دلته به ان شاء الله العزیز یوټیوب والا به الله مهربانه کې طالب خپل تنخواه هم درکوي نو محنت کوي مشقت کوي زما مینه دا نوی یوټیوب دی زما نوی چینل دی او زما یقین دا دی ان شاء الله العزیز چې زه به په شپږو میاشتو کې دنده ان شاء الله واشتایم او 1000 سبسکرایبر دا به الله رب العالمین پوره کوي ان شاء الله زما یقین دی او ان شاء الله ولزی ز کوشش دا کوم چې یاره زه د اصلاح د امام مهدی په باره کې د سې د قیامت په نشانو په باره کې د سې چې کوم نن رسول الله سلام د سیرت په باره کې وزه تاسو ته ویډیو غانې خو جوړ نو ان شاء الله ولزی ز کوشش کوي دا مکو چې یاره بس راشه او یوټیوب ته وتختای نه نه خپل مهنت جاری ساتي مهنت بالکل جاری ساتي کوشش کوي د چا اچا خبرو ته وګ مګر یاره جستا یو ویډیو چا وکړه له خامخا مزاق ولاوي ولک ان شاء الله روس ته برپسې بیا دا ویډیو دغه موبایل ګرځي چې یاره جز ما سره تصویر وباسي یاره جز ما سره ویډیو جوړه کړه نه ان شاء الله لا بری کامیابی ته خپل کوشش کوه خپل کوشش جاری ساته ان شاء الله لا بری نه ناکامه کی الله به تا مخکې بوزي ځکه الله رب العالمین تا چې کم دینو په تا امتحان راولي چې دا انسان څومره په اوبو کې دی څومره په وچه دی نو ان شاء الله کوشش کوي او ان شاء الله الله به مخکې کوي هیڅ چا نه چې کم دینو پروا مه ساتئ خپل ویډیو جوړوي او زما د یو نصیحت چې اسلامي ویډیوز دغه نورې کمی ویډیوز چې دي نو دا پاتو دي دا عبس دي دی کې د آخرت کوم تاوان دی او په دنیا کې دی نو د آخرت ګټه چې کوي نو د اسلامي ویډیوز به نه جوړوي او ان شاء الله کامیاب بیستی او ان شاء الله العزیز تاسو به الله رب العالمین نه خرابوي او صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین زموږ چینل سبسکرایب کړئ پلیز او کنټینیو شنو سوه چې تاسو ته په وخت باندې زمونږه ویډیو ملاویږي والسلام.